السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زم تاسو ټول تاسو مرګره د نارمان دا وخت نه ویډیو سره تاسو سره مخاطب یم. نن نه ویډیو مقصد دغه ډاکټر د فار چکم د فلمونو اعلانات شوی دي هغه کې رسو فلمونو کانفرم معلومات تر چې یار دغه با جوړیږي لګي با نو داغه سینماګانو په حواله دغه دوه فلمونو په حواله با زمونږ نوې او تازه یو رپورت به برابر په دغه باندې به ویډیو کو ډېر کتون کې زمونږ غوښتنه هم په ور سره داغه جواب به مور کو ور سره دغه فلمونو په حواله کتون کې به هم خپل رائے په کمنټس کرا کړئ شیاره په دغه ډایرکټرانو کې به کم ډایرکټر فلم خلق خپشاو وګوریا په دې فلمونو کې کاسټ کې سوک پکار دی ویڈیو راستہ نه نه پورو پورو چینل سبسکرائب کرے چینل سبسکرائب کرے او د گھنٹې نشان ور سره وای چې دا سینې ویڈیو تاسو ته وخت په وخت ملاوي خرازو مزید فل ټاپک مخوڑان دی بوزر د غدبو فلمونو په حوالہ شنشا باچا پدې اختر باندې پارشد سینما ډایرکټر بای ارشد خان او ور سره صابرینا سینما لپاره نپاتیکم چې ډایرکټر بای ارباز خان چې دغه ارباز خان جهانگیر خان عجب ول نپاتیکم دغه کاسټ او ورسره د خوا کې شنشا باچا ارباز خان جهانگیر خان سوري شاهد خان او ورسره مهک نور دغه کاسټ د دې نور کړه پرم ریزلت لانه دی راغلی چې کاسټ آیا سوک سوک کې دغه فلم کې واسې ما یو خبره کوله چې په دې اختر په دې فلمونو کې زمونږ پروډیوسر ډایرکټر لدا کوشش پکار دی فلم ښه جوړول غواړي پکار ده چې پښتنې اکټرانې ډېر زیاتې دي پښتنې اکټرانې پکار دي لازمي پکار دي ولې چې فلم پښتانه ګوري او خاص کر زه به دا ویم چې زه پنجابۍ اکټره په فلم کې والم هغه به صرف دا ده چې ډانس خو پښتنې هم ښه کوي د پنجابیانو نه ښه ډانس کوي پښتنې چونکه بیا پښتنو ته فلم کې چانس نه ملاویږي څه د وجې مین پوینټ راځو په دې کې د پروډیوسر د پاره د بچت خبره زه کوم چې هغه پښتنې اکټران چرته والی په فلم کې نو په هغه کې به داسې وشي چې ډېر نو په پښتنو اکټرانو کې به دا کمال وي چې یو خو به د هغې چې کومه به فلم خرچوي هغه به پرې هم کمه راشي ورسره چې موږ پنجابۍ اکټران یادو نو په هغه کې کم از کم زما د اندازې مطابق او زما د حسابه هغو د فلم یو نیم لک دوه لک روپۍ فی هیروین اخلي نو کم از کم پښتنې به ورته په دغې نیمه کې پرېوځي بیا د پنجابۍ اکټرانو دپاره د ډبنګ دپاره چې کوم فیمیل آرټسټ راغواړي د هغې اواز لپسنګ دپاره نو هغه به ترې تیرې هم روپۍ لي نو ډبنګ خرچه هم ورته بچت شي او ورسره اکټرانې نیمه والي نو ډېره زیاته پیدا به پروډیوسر ته په دې وجه دغه یو څو خبرې دغه دوه فلمونو په حواله بذات خود به انشاءالله کوشش کوو چې ستاسو سره یو ښه ټاپک شریک کړو. اسما درکې اجازه. الله حافظ.